د مریم ها غم نه زمونږ د زړه نه وتی نه و. د مریم هغه واقعه له د پښتنو د ذهن نه وتی نه وه چې یو بل مریم قتل کړی شوه او په جومات کې وغورځولې شوه. السلام علیکم ګران پښتنو مریکې اثر یم. ډیر د افسوس سره بیا زه په دې ویډیو کې دا ویم چې تاسو ټولو ته پته ده چې چار ساده کې کومه واقعه شوې وه هغه واقعه له زمونږ د پښتنو د زړونو د دماغو نه راوتې نه ده چې یو بل ماشومه قتل کړی شو په پاک جومات کې د هغې هغه لاش وغورځولې شو. دا واقعه په پېښور کې پرون راغلې ده. د دغې ماشومې نیکه دا خبره کوي چې دا ماشومه ما روټو پسې ولېږله، ما له روټې راوړه، سالنې راوړو، خو دا ما دوباره ولېږله چې لاړه شه او ما له مرچکې راوړه او زه روټې خورم. نو دغه ماشومه چې کله بیا په مرچکې پسې لاړه نو دا بیا مونږ ونه لیده. دا ماشومه چا قتل کړې وه، چا مړه کړې وه او په جومات کې د دې هغه لاس چې کوم دې غورځولې وو. توبه خدایه توبه، دې کم وخت ته مونږ پاتې شو، دې کمې معاشرې ته مونږ پاتې شو چې د کور نه به څوک ماشومه دوکان ته هم نه لېږي، یو ماشومه به څوک په خپله لاره کوڅه کې هم یوازې نشي پرېښودی. دا کمې معاشرې ته مونږ پاتې شو. په دې ځنګلي معاشره کې بل ځنګلي پیدا شو چې دا ماشومې وخوړه. داسې ډېر ځنګلیان چې کوم دي زمونږ په دې معاشره کې ګرځي. زمونږ د دې ویډیوګانو د دې خبرو مقصد صرف دا دی چې برای مهربانی د چا په کور کې چې ماشومانې دي، دغه پاکې ماشومانې چې الله تعالی مور سره حساب نه کوي، نو مهرباني وکړئ. نن سبا زمونږ معاشره د ځنګلي ځناورو په شانتې ده. نو تاسو چرته خپلې ماشومانې بهر پرې نه دی، سودال هم یوازې ونه لېږئ، چرته په کوڅه کې هم پرې نه دی، ځکه چې بیا به یو ځنګلي پیدا شي او ستاسو ماشومه به وخوري. ډېر زیات خپه شم چې لکه مونږ به یو خپله ماشومه بهر سودال هم لېږو، مونږ به یو خپل ماشومه په کوڅه کې د لوبو دپاره هم نه پرېږدو. اخر دا کم خلک دي، دا کمه معاشرې ته مونږ پاتې شو. د قیامت نښې دي دوستانو. د ویډیو مقصد مې صرف دا دی، کوشش کوم چې دا ویډیو را نږدې شي، خو چې د چا په کور کې ماشومان دي نو مهرباني وکړئ د نن نه پس خپله ماشومه چرته دکان ته یوازې ونه لېږئ، خپله ماشومه په لاره کوڅه کې لوبو ته هم پرې نه دی، ځکه چې دا د ځنګلیانو معاشره ده. یو ځنګلي به را پیدا شي، ستاسو ماشومه به وخوري او بیا به خپل مخ ټکوي او وخت به در باندې تیری. الله د دې ماشومې مور او پلار له خاندان له هم صبر ورکی او الله د هغه ظالم تباه او برباد کی چا چې دا دومره غټ ظلم وکړو. او خپل حکومت ته هم دا اپیل کوو چې په داسې کیس کې بھرپور کوشش تاسو کوئ چې دغه ملزم زر تر زره گرفتار شي او د غټې نه غټه سزا تاسو دته اوروئ. نو ډیره مننه کوم د ټولو دوستانو، دا ویډیو شیر کړئ، په دې ټوله معاشره کې غوره کړئ او زما د آواز کور کور ته ورسوئ چې برای مهربانی خپله ماشومه د کور نه بهر پرې نه دی، یه چرته سوداله یوازې ونه لېږئ. کنی نن سبا دکه چل دی چې د کور نه ماشومه ولېږئ نو بیا به د لمړه راځي. ډیره مننه کوم د ټولو دوستانو د ویډیو کتو، ویډیو شیر کړئ چې ټولو پښتنو ته ورسي. پلو ملکی اصل ورکی اجازت تر بل ویډیو پورې پلوی لا بسپارم. د الله پامان.